د خبرونو سرټکی د سغدریزو کسانو د شتون په اړه د افغان ولسمشر د ځانګړي استازي اندېښنه 2018 کال د افغان پوځیانو د بریا او د طالبانو د ماتې کال او د کرملین لخوا د نازی پوځ پر وړاندې د پخوانی شوروي اتحاد د بریا لمانځل سلامونه پرزوینه نن دوشنبه د غوی شلم او د روانه زیګدی زمیشته نه منټه ده په مکړه د هواد او نړۍ مهم خبرونه سختاری زیټل چې غواړي شته نظام نسکور کړي باید اجازه ورنکړ شي څو وخت ورسیږي د خې حکومت ولې او سمون په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازي وای ترهګر غواړي نظام لمنځه یوسي او ځان وخت ورسوي نو موږ ټینګار کوي افغان وګړي نه غواړي چې دا غډاله وخت ورسیږي نو لعم دی عمله په نامنې او تاوتریخوالي لاس پورې کوي نن د اسلامي جمعیت د پخواني منشي حبیب الرحمن د مړینې د څلوېښتم تلین په اړه ناسته جوړه شوې وه د ولسمشر ځانګړی استازی وایي هیڅ چاته باید اجازه ورنه کول شي څو شته نظام نسکور کړي نباید اجازه بدیم که به حکومت که فعلا در افغانستان وجود داره کسای دعمی فکر باشند که باز هم خدا اینا خواسته کشور را به طرف یک بحران سیاسی و اجتماعی ببرد مسعود چې خپل هم د جمعیت غړی دی وایي چې باید حکومت له دې ګوند سره مرسته وکړي ځکه په ټیکاو کې ونډه مهمه ده د همې روزا هم متاسفانه ما میبینیم که رهبری جمعیت اسلامی افغانستان اوطوره که باید در تمام پالیسی های حکومت وحدت ملی شریک ساخته شود متاسفانه به او شکلش وجود ندارد و خود یک نوع بی‌اعتمادی ملی را به وجود میاره جمعیت اسلامی افغانستان من حیث یک عضوه که در پیشا پیش مبارزه به امان ملت افغانستان تانست در سنگرهای جهاد به تأسیس از پیروی رهبران شهیدش بیرق جهاد بر افراشته نگه کرد و افتخارات جهاد به نام رزمندگانش قدم زد و رقم زد و امروز مسئولیتش است تا صفوف خود منظم بسازد د خې حکومت ولی په برخ کې د ولسمشر ځانګړي استازي ټینګار وکړ چې باید ټاکنیز ادارې سمې شي څو هغه چې د زور لارې غواړي واک ته ورسیږي د ارمان یې پوره نشي د ولسمشر او اجرایي رئیس مرستیالان وایي یو شمیر کورنۍ او بهرنۍ کړي د توتاب په د توتاب یاله ترکمنستان څخه د 1500 کیلووولټ برېښنا پروژې د طرحې په بدلون سره غواړي د خلکو په منځ کې تفرقه واچوي دوی په کابل کې په یو ولسي ناسته کې وویل دوی اجازه نه ورکوي یو ځل بیا په هیواد کې ظلم او استبداد واکداري وکړي بلخوا د یو شمیر ګوندونو مشرانو او د ولسي جرګې غړو د حکومت دغه کړنه ناعادلانه بولي خو ولسمشر په مرکزي ولایتونو کې د پراختیایي پروژو پر پلي کېدو د حکومت پر ژمنو ټینګار کوي او وایي د توتاب پروژې په اړه به ملي کمیسون جوړ شي او وروسته له هغې به په دې اړه تصمیم ونیول شي دلته یو شمیر لوړپوړي حکومتي چارواکي د سیاسي ګوندونو مشران د ولسي جرګې غړي او د کابل اوسیدونکي راټول شوي څو د ټوټه پروژې د لیک لارې د بدلون له امله نیوکه وکړي په همدې لړ کې د ولسمشر او اجرایي رئیس مرستیالان وایي یو شمیر کړۍ غواړي چې د دې پروژې د لارې په بدلون سره خلک د یو بل پر وړاندې ودروي پس کجاست که مناطق مرکزی آن سنگشان پرتو میشه میگه گور بابیشان هر قسمی که شد کسانی که در زیر مجموعی حکومت چه دیروز چه امروز که تلاش کردن برخلاف یک نظریه علمی و کارشناسانه تحت تأثیر مشوره های مغرضانه داخلی یا خارجی قرار گرفته اینا در برشنا و هر ارگان دیگی که هست شناسایی شد و پیگرد عدلی و قضایی قرار بگیرد با دین اسکی د ولسمشر دوه مرستیال هم خبرداری ورکوي که حکومت په هیواد کې انډولیز پراختیا ته پام ونه کړي نو دشته نظام مشروعیت به تر پختنه لاندې راشي امروز کسانی و یا حلقاتی
کوشش میکنند که این موضوع را قومی و یا سمتی نشان دهند و یا ادعا دارند که گویا شما مردم مناطق مرکزی مانع رسیدن برق به ولایات جنوبی و مشرقی هستید. کی و کجا و کدام شخص چنین سخن را گفته؟ په همدې لړ کې ولسمشر غنی نن ماښام د یو ویډیو انځور په خپرولو سره وویل چې افغان حکومت په ولایتونو کې انډولیز پراختیا ته ژمن دی او زیاته کړه چې د ټوټا پروژې په تړاو به په نږدې راتلونکي کې د یو ملي کمیسیون تر جوړېدو وروسته پریکړه وکړي. من کمیسیون ملی را توصیف میکنم که اعضای آن در مشوره با نمایندگان مردم و فعالین سیاسی و مدنی و تخصصی تعیین شوند تا با مرور و بررسی هم اسناد اوراق و اقدامات مربوط به این پروژه ملی دیدگاه کامل و منسجمی را که هم بود اقتصادی و هم تأثیرات اجتماعی آن را به بررسی گرفته باشد و دیدگاه روبه آینده داشته باشد به من و حکومت ارائه کنند تا در روشنی آن تصامیم در آینده اتخاذ شود. خود ولسی جرګې غړي او د یو شمیر ګوندونو مشران د خپلو غوښتنو منل کیدل د حکومت لپاره سره کرخه بولي. آقای غنی، آقای عبدالله، دو گزینه پیش رو داری، یا به خواست عدالت طلبانه ملت تن می دهید یا خود را آماده کنید برای خروج از ارگ و سپیدار. د ناستې ګډونوال خبرداری ورکوي که حکومت د دوی ستونزو ته پام ونه کړي نو په لاریون به لاس پورې کړي او دغه مسله به د نړیوالې ټولنې پر وړاندې د افغان حکومت د کمزورتیا لامل شي. په دې ورځو کې له ترکمنستان څخه د 1500 کیلووټ برېښنا د لیګ یا توتاب پروژه په ملي شورا کې په لانجمنه مسله بدله شوې. یاد موضوع نن هم د ولسی جرګې ناسته یو څو شیبې له ګډوډۍ سره مخ کړه او د ولسی جرګې د غړو ترمنځ د لفظي شخړې لامل هم شو. وروسته تر دې چې افغان حکومت په ډاګه کړه چې د 1500 کیلو ولټه برېښنا پروژه به د سالنګ له لارې راولېږدول شي، د کړنې د ولسی جرګې مشرانو جرګې او د یو شمېر سیاستوالو سخته غوسه راپارولې او له څو ورځو راهیسې په ملي شورا کې پر دې مسلې خبرې کېږي او نن هم د ولسی جرګې ناسته د دې لانجمنې مسلې له امله له کړکېچ سره مخ شوه. دا د ایران توطیه ده، دا عین د طالبانو د داعش او د پاکستان د ایسای مساله ده، دا نه د دانش خبره ده، دا نه د خلیلي خبره ده. دې ته ایران منطقه په پروسه په لاس ورکړې ده، ایسای په لاس ورکړې ده. په دې وطن کې د قومونو او ولسونو په منځ کې جنګ اچوي. خبره ته صدا کړم کې پروژه ایسای پاکستان است و کسی که روز بگه فاشیستی برخورد میکرد نفاق بین مردم افغانستان منداخت و میان میگن باغیگریست، یاغیگریست، یاغیگرا کسایی است که امنیت افغانستان به خطر انداختن، تا طول تاریخ فروختن. په همدې لړ کې د ولسی جرګې مشر د یو شمېر استازو نننی چلند غندي او زیاتوي نه ښایي چې د جرګې غړي د کورنۍ دندې او اصولو پر خلاف عمل وکړي. جناب به طرف قوم کسی اتهام میکنه به ایران، کسی پاکستان، کسی یک کشور دیگر، این شایسته این خانه نیست. زمانی که یک وکیل صحبت میکنه، من حیث وکیل سیاست خارجی افغانستان باید مسالی اولیای کشور چی تقاضا می اونه در نظر بگیره. که چه هم دی ملی شورای یو شمېر غړي د دې پروژې د سیاسي او قومي کېدو له امله اندېښنه څرګندوي، خو د برېښنا شرکت مسؤلین وایي چې د سالنګ له لارې د دې پروژې پر لید کم لګښت راځي. افغان حکومت باید هغه ترهګر چې په اعدام محکوم شوی په عام محضر کې په دار وځړوي. په ځانمرګو بریدونو کې د وژل شویو افغان وګړو کورنۍ وایي چې حکومت باید د ترهګرو د اعدام پروسې ته دوام ورکړي. بلخوا ملګري ملتونه وایي د اعدام پلی کېدل د افغان وګړو د امنیت خوندیتوب په برخه کې مرسته نه کوي او حکومت باید دغه پروسه بنده کړي. د شاه شهید په خونړي برید کې مور او دوه خویندې له لاسه ورکړې دي. دې برید نه یوازې د حبیب کورنۍ ترې واخیسته، بلکې 15 نور هم پکې ووژل شول او 250 تنه پکې ټپیان شول. اوس نو حبیب یوازې دی او د کابل ښار په یوه څنډه کې له کورنۍ پرته ژوند کوي. کورنۍ د ترهګرو له اعدام څخه خوښه ده، خو وایي چې دا کسان باید د قربانیانو د کورنیو په شتون کې په ډاګیز ډول په دار شوي وای. وختي کې دم پرده نشر میکنه، عرقی داره میزنه، هیچ مردم چی میفهمه که اعدام شده نشده. ای باید حضور عام همگی ببینن که اعدام شده، باور کنن.
افغان حکومت شپک تنه چې څلوري د طالبانو غړي او بل هم د حقانی شبکې کسو په دار زړولي. ملګرو ملتونو ویلي چې د دې کسانو اعدام له امنیت سره مرسته نشي کولی او له حکومت څخه غواړي څو نور اعدامونه ودروي. هزارها طفلای معصوم مردم مظلوم مرا به شهادت رساندن، جزای از اینا اعدام است. حقوق بشر جامعه جهانی به عوض که از فرمان رئیس جمهور حمایت کنه امروز مخالف اعدام هستند، ما کاملا رد میکنم. ملګرو ملتونو ویلي چې دا شپږ تنه له شواهدو پرته په دار شوي دي، خو تر دې مخکې ارګ ویلي چې د دې کسانو دوسیې په عادلانه او ورانه ډول سره څېړل شوي دي. د دې لپاره چې موږ عدالت په بشپړه توګه باندې پلی کړو، په قضا کې بدلون د دې معنی ورکوي او دا بېلګه ده او دا ښکاره مثال دی چې دلته عدالت په ښه توګه باندې تطبیق شوی دی، ډېر دقت شوی دی. راپورونه وایي چې شپږ ترهګر حکومت په دار کړي دي چې ټول ټال د شپږ څلوېښتنو د اعدام حکم ولسمشر توشیح کړی دی. ویل کېږي دا 1500 تنو د اعدام حکمونه وروستي شوي دي، خو شنونکي وایي چې نه ښایي په اعدام د محکومو کسانو توشیح شوي حکمونه وځنډول شي. اعدام ها اثرات خود داره، خانواده هایی که فرزندان خود از دست داده یک مقدار رنجی از اونا را و غمی از اونا را کاهش میته. خلک ته حکومت د دې کار د استاین ترڅنګ وای چې پاتې نور هم باید په دار شي، څو پر حکومت د خلکو باور نور هم پیاوړی شي. د ترهګرو په وړاندې د حکومت د جدي کړنو ترڅنګ باید د دوی پر مخ د سولې لار هم پرانستی وي. د ولسي جرګې او شمیر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي اړتیا ده څو په هیواد کې جګړه او وینه تویونه پای ته ورسیږي او طالبان د سولې خبرو اترو پروسې سره د یو ځای کېدو له لارې له تاوتریخوالي لاس واخلي. خو یو شمیر مدني فعالین وایي د سولې خبرې اترې نه باید ترهګرو ته د سزا ورکولو پر وړاندې خنډ شي. سوله هغه ښکارنده چې ډېر وخت کېږي خلک ورته په تمه دي، خو اندېښنه دا داسې نه وي چې وروستي اعدامونه دا پروسه له ناکامۍ سره مخ کړي. ولې د ولسي جرګې غړي وایي حکومت د عدالت تر څنګ کولی شي د سولې ور هم پرانستی پرېږدي. کسایی که دست به خشونت و کسایی که دست علیه حکومت ملی افغانستان، مردم سالار افغانستان بغاوت میکنه، باید تروریستاش اعدام شوه و از اونی دیگر در مذاکره و مصالحه باید باز باشد تا اونا مرجع قدرتمندتر و کرسی قدرتمندتری افغانستان در نظر گرفته باید بیاین. ځینې نور بیا له طالبانو غواړي چې له شته موقع باید ګټه پورته کړي او له تاوتریخوالي د لاس پر سر شي. حکومت افغانستان بارها از جانب طالبا خواستن که شما هرچی زودتر دست از خشونت، انتحار، انفجار برداشته و مردم افغانستان بپیوندید و قوانین افغانستان، قانون اساسی افغانستان بپذیرید. په ورته وخت کې مدني ټولنې وایي د سولې خبرې نه ښایي چې د عدالت پر وړاندې خنډ جوړ کړي. بحث حاکمیت قانون چی پس از آن پیوستن مجرمین جنگی به دولت و نظام و چی پیش از او همیشه مطرح است. مردم حق دادخواهی و عدالت دارند، ولی صلح بنابر ناگزیری های عدلی و قضایی نیست، بلکه بنابر نیاز مبرم است که طرفین سیاسی در افغانستان و گروه های زیتخ در مسائل سیاسی نظامی افغانستان به او رسیدند. په وروستیو څو کلونو کې حکومت تل د سولې غږ کړی دی، خو ډېر وارې وسلوالو یې ځواب په وحشي بریدونو سره ویلی دی. د ولسمشر د لومړي مرستیال عبدالرشید دوستم په مشرۍ د افغان امنیتي ځواکونو د ګډو عملیاتو په پایله کې د جوزجان سرپل په لویه لار کې 15 وسلوال مخالفینو ته مرګ ژوبله اوښتی. د ولسمشر لومړی مرستیال وایي دغه عملیات چې نن سهار مهال د جوزجان په اړوندو سیمو کې پیل شول، چې په پایله کې نږدې 40 کلي د وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پاک شوي. در څو ورځې ځنډ وروسته د ولسمشر لومړي مرستیال یو ځل بیا د جوزجان سرپل په لویه لار کې د وسلوالو مخالفینو پر وړاندې پوځي عملیات پیل کړل. عبدالرشید دوستم وایي په دغو عملیاتو کې 15 وسلوال مخالفین وژلي، 40 ټپیان او 15 نور هم له یو شمېر وسلو سره یو ځای د افغان ځواکونو لخوا نیول شوي دي. د قریاها اگر ما اینا قطع جنگ میکردیم بسیار مردم بیگناه کجا اینا اوارا میشد و این کشت زراها در میگرفت. باز اون دیدین لنگ لاشان در میدان افتیده، خوب اینا را زدن بیشتر از 35 نفر کشته، قریب 40 تا زخمی، موترسایکلا تخریب شده. خاغلی دوستم د عملیات تکتیکی بولی او زیاتوی چې د طالبانو تر ولکې لاندې سیمو د پاکولو لپاره 2000 افغان ځواکونه ګمارل شوي او په نیول شویو سیمو کې به هم امنیتي پوستې جوړې شي.
حال اینجا آمدیم خوب تحکیمات نکنیم، این مردم هم اطمینان نتیم، خودم هم اطمینان ما حاصل نشوه قطعات از اینجا نمیکشیم. مثال یا آخچه از اینجا ما در 2 ساعت عین در مردیان میرسیم، اینجا ریزرپا آمدگی در بیشتر از 2000 نفر است، اینجا به هر جای میرسیم، در سرپل میرسیم، این طرف تا آخچه را میرسیم. دی بولسمشر لمړی مرستیال هم دارنګه طالبانو ته ګوسندنه کوي که په شمال کې له تاوتریخوالي لاس په سر نشي دوی به سخت وزپی. دښمن په هلمند کې پوځي تحرکات لري خو په دې ولایت کې به هیڅ کله هم بریالی نشي. د ملي دفاع وزارت وایند د مطلب په څرګندولو سره وایي له دې سره سره چې هلمند ولایت د امنیتي ګواښ سره مخ دی، خو بیا هم افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه پوره او اړین چمتووالي څخه برخمن دي. که هم د ملي دفاع وزارت مني چې په هلمند کې د نورو ولایتونو په پرتله د طالبانو خوځښتونه ډیر دي، خو د وسلوالو مخالفینو پر وړاندې د پوځي عملیاتو لپاره د افغان ځواکونو له تیاري څخه خبر ورکوي. جنګ است، تحرکات دشمن است، مګر ما تشویشی را نه داریم که در هلمند خدا نخواسته دشمن به کودا موافقت برسه. در اونجا قوتای ما است، تجدید قوتها شده. نوموړی زیاتوي افغان امنیتي ځواکونه له یو بل سره پوره همغږي لري او په یاد ولایت کې له شپنیو عملیاتو او د دښمن د ځپل کېدو لپاره له کومانډو ځواکونو د ګټه اخیستنې خبر ورکوي. به پولیسی ملی، به امنیتی ملی، به پولیسی محلی اونجا که هستن و نظم عامه، اینا به هم به هماهنگی کامل اونجا عملیات پلان میکنن، عملیات اجرا میکنن. بلخ واده 215 میوند لوا قماندان وی وسلوالو مخالفینو په هلمند کې ماتی خوړلی او زیاتوی چې د یاد ولایت د نیولو لپاره د طالبانو کړنلاره ناکامه شوې ده. راتلونه میاشتو کې که چیرې دښمن کوم عمل سرته ورسی، اول د دې وس قدرت نه لري چې ده کوم عمل سرته ورسی، او که بیا یې سرته ورسی موږ کاملا امدګي لرو. تاسو ولیده چې زما کنډکونه جدیدا فارغ شول. په همدې لړ کې د ملي دفاع وزارت د هیواد په ټولو ولایتونو کې د شفق عملیات ګټور بولي او زیاتوي چې د وسلوالو مخالفینو روحیه یې کمزوري کړې ده او په تیرو 2 میاشتو کې دوی ته ډېره مرګ ژوبله اړولې ده. د فاریاب داندخوی ولسوالۍ صنعتي ښارګوټی د نږدې 40 میلیونه افغانیو په پانګونې سره د ایسا ادارې لخوا پرانستل شو. د دې بنسټ رئیس وایي په دې ښارګوټي کې د خصوصي برخې لخوا 300 صنعتي کارخونې جوړ شوي. دغه صنعتي ښارګوټی د 300 صنعتي کارخونو په ظرفیت او د 40 میلیونو افغانیو په لګښت سره د افغان حکومت لخوا د فاریاب پندخوی ولسوالۍ کې جوړ شوی دی. د ایسا ادارې مشر د دې ښارګوټي د پرانیستې په مراسمو کې وویل په دې ښارګوټي کې به د غالیو، فرشونو او د قرقل بستهبندۍ ته لومړیتوب ورکړل شي. ای پارک صنعتی میزبان فابریکات تولیدی قالین باشه، گلین باشه، پروسس قرقل، روده و پوست باشه، چون یکی از محصولات و یکی از صنایع دیرینه ای حوزه اقتصادی هست و علاقمندی سرمایه‌گذارا هم خوب است در این بخش. په هم دلر که دندخوی سیمه ایز چارواکی د دې صنعتي ښارګوټي له جوړېدو خوښ دي او زیاتوي چې اوس به د فاریاب هغه په زرګونه اوسیدونکي چې د کار له نشتوالي سر ټکوي د کار خاوندان شي. دفتن در مراحل اول از 3000 تا 7000 به حساب مرکز شغل د اینجا قابل ایجاد است، در صورتی که فابریکا در اینجا فعال شود. کلگی از این پارک بسیار زیاده خوش هستند، یکی که بندر آکنه اینجا است و تجارت خانه است. این پارک بسیار یک ذهن مردم تازه کرده، بسیار خوشی ما میکنیم و دیگه تجارای ما هم خوشی میکنه از این پارک. د افغانستان پانګونې د ملاتړ ادارې مسؤلین زیاتوي چې تر اوسه یې په یاد ښارګوټي کې د 12 کارخونو د جوړولو لپاره غوښتنلیکونه ترلاسه کړي او دوی د دې ښارګوټي 30% شتمني د وړو صنایعو د تولید لپاره په پام کې نیولي. دا و کورنۍ خبرونه. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته ملتیا مې وکړي. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. روسانو په 2مه نړیواله جګړه کې د نازی آلمان پر وړاندې د خپل بریا یوه ویمه کالیزه د ماسکو په سره ډګر کې ولمانځله. په هغه پوځي پریډ کې چې د ماسکو په سور ډګر کې ترسره شو، په زرګونو روسي سرتیرو له پرمختللو پوځي ځمکنیو او هوایي تجهیزاتو سره ګډون کړی و.
د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په دې مراسمو کې وویل روسي وګړو د نازی آلمان په مات سره نور هیوادونو ته ازادي ور په برخه کړه. نوموړي له نورو هیوادونو غوښتنه وکړه څو د ترهګرۍ د عمومي ګواښ سره د مبارزې په موخه له روسیې سره همکاري وکړي. ایران خپل نوی بالستیک توغندی وازمایه. د ایران د وسلوالو ځواکونو د لوی درستې د صنعتي څېړنو د ملاتړ مرستیال وایي دغه توغندی 2000 کیلومتره واټن ویشتلی شي چې د ځمکې له مدار څخه د وتلو او بیرته داخلېدو وړتیا لري. له تېروتنې پرته خپل هدف ویشتلی شي. ویل کېږي چې وړاندې له دې ایران د قدر سجل یو او سجل دوو په نومونو توغندي هم ازمایلي دي. بلخوا ایرانی چارواکي زیاتوي چې توغندیز پروګرامې له لویدیځ سره د اټومي هوکړې ناقص کول نه دي او نه باید د نویو بندیزونو سره مخ شي. د فلیپین وګړي د خپل مشر د ټاکلو لپاره د رایو صندوقونو ته ولاړ. په دې ټاکنو کې 15 تنه له یو بل سره سیالي کوي. له دې سره سره چې د دې پروسې پایلې تر دې مهاله اعلام شوې نه دي، خو د دې هیواد یو سیمه ییز ښاروال ډېرې رایې ترلاسه کړې دي. بلخوا د رای ورکړې په برېښنایي دستګاو کې د ستونزو له شتون څخه راپور ورکړ شوی دی چې کیدای شي د وروستیو پایلو اعلام له ځنډ سره مخ کړي. اقتصادي خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا وکړي. اقتصادي خبرونه ته مو هرکلی کوم. د روانې زیږدیزې میاشتې په وروستیو اونۍ کې به ترانزیټي او سوداګریزه ناسته جوړه شي. د سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي د افغان سوداګرو لپاره د ډېرو اسانتیاو د رامنځته کولو په موخه افغان حکومت د اپټا په هوکړه کې د پاکستان لخوا د یو شمېر تعدیلاتو غوښتنه کوي چې د تایید په صورت کې به د پاکستان په خاوره کې د افغان سوداګرو ننګونې په بنسټیز ډول له منځه یوړل شي. د اپټا په تړون له سره کتنه او 500 سویلي آسیایي هیوادونو ته د افغانستان لاسرسی هغه مسایل دي چې افغانستان د اپټا په نوې هوکړه کې پاکستان ته وړاندیز کړي. امیدوار هستیم که تعدیلات را که ما تعدیلات برحق که از طرف افغانستان به خاطر بهبود وضعیت ترانزیت منطقه نه تنها افغانستان او تعدیلات آوردیم در نشست بعدی روش بحث شد و به تفاهم کلی برسیم. ویل کیږي وروسته تر دې چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د سوداګریزې همغږي شپږمه ناسته په اسلام آباد کې جوړه شوه، پاکستان یو څه ستونزې حل کړي. خصوصي برخه وایي لا هم په کراچۍ بندر کې ستونزې شته. موږ د پاکستان سره ډېر پخوانه ترانزیتي ستونزې لرو. ترانسپورت هم ولاړ دی، هلته اجازه نه ورکول کېږي. کانټینر هم په میاشتو په کراچۍ کې ولاړ دي. همدارنګه هم صادرات هندوستان ته نه کېږي. ډېر ستونزې دي زموږ د پاکستان سره، دا ستونزې اوس هم شته. پاکستان هغه هیواد دی چې له افغانستان سره ګاونډی دی او زرګونو کیلومتره ګډه پوله لري، خو دې هیواد په ډېرو برخو کې کړې ژمنې تر پښو لاندې کړې او یوازې یو اړخیزه ګټه یې کړې. او وروسته خبرم دا چې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت لخوا نن د واویا پراختیایي پروژو تړون له کورنیو شرکتونو سره لاسلیک شو. د دې بنسټ مسؤلین وایي پر دغو پروژو 950 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې تر راتلونکو 14 میاشتو پورې به بشپړ شي. دغه پروژې چې په بلخ، بغلان، بدخشان، غور، پروان، بامیان، تخار، ننګرهار او سمنګان کې دي، پکې استنادي دیوالونه، لختي سړکونه، پلونه او د اوبو رسونې شبکې شتون لري. ای پروژه ها مجموعه در بخشای دیوالای استنادی، کانال، سربند، سرک، پل و پلچک و یک شبکه آبرسانی است. ویل کیږي د دغو پروژو په پلي کېدو سره به په یادو ولایتونو کې 160,000 کاري ورځې د 470,000 کسانو لپاره رامنځته شي. 472,781 نفر مستقیم نشست و در حدود 1,902 روز کاری ایجاد میکنند. د یادونه برده چې په روان زیږدیز کال کې د 1,500,000,000 افغانیو په لګښت سره 222 پراختیایي پروژې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت او د خصوصي شرکتونو ترمنځ لاسلیک شوی دي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو وایي.
اوس هم د کابل په ګډون د هواد د زنسیمو د هوا د حالات وړاندوي. او د خبرونو په پای کې له خپل ټولو تخنیکی او خبري همکارانو څخه مننه. دا د دې غړي خبرونه له ملتیا مننه. خوشاله شم.